بسم الله الرحمن الرحیم. تختی نمبر 2 مرکبات. مرکب دای واحد دی، مرکبات جمع ده. او مرکب څه ته وایي؟ نو اخوا مونږه تختی وویله، هغه یو لفظ چې کوم دی لیکلی شوی، لکه الف با تا سا جیم بیل او دا چې کوم دی دوه الفاظ یو ځای کېدو ته مرکب وایي. دو الفاظ، درې الفاظ، څلور الفاظ دا یو ځای کېدو ته او بیا ویلو ته دې ته څه وایي؟ دې ته وایي مرکب یا مرکبات. صحیح شو. نو دا اولنې زمونږ دا دویم درس دی. الف لام الف دا بیل هم لیکلی شوي دي او یو ځای هم لیکلی شوی دی. لام الف، بیا لام الف، با الف، لام الف، لام دا اوس یو واحد لیکلی شوی دی اولنی تختې په شانتي. بیا دویمه کرښه لام الف، لام ح، با لام با، کاف کاف، کاف با، کاف تا، کاف با او کاف با. دا دواړه یو شان دي، صرف په لیکلو کې فرق دی چې ماشومانو ذهنونه کولاو شي، دی وجې نه دې ته هم کاف با ویلی شي. او دا شو کاف الف، داسې هم لیکلی شي. کاف الف داسې هم لیکلی شي. بیا پس دی با کاف تا، تا کاف سا، با تا سا نون یا، با الف نون الف، تا الف یا الف، سا الف. الفاظ به هغه شان وایو څنګه چې موږ په اولنۍ تختې کې ویل دي. سا الف، سا الف، سا الف به نه وایو، سا الف، با سین، یا سین، نون سین، تا سین، سا سین، سا جیم، تا ح، نون خو، یا ح، یا ح. په نون خو کې ما شونډې راغونډې کړي، نون خو په مرۍ د منځ نه ادا شوه په دې کې مونږ خوله شونډې کولاو کړي، یا ح. نو دا په کولاو شونډو سره ادا شو. با جیم، یا میم، با میم، نون میم، تا میم، سا میم. او بیا شو با یا، نون یا، تا یا، سا یا، نون با لام، تا نون لام، با یا لام، یا تا لام، سا لام، نون با نون، با نون نون. دا زموږ نن دویم سبق او انشاءالله مرکب مونږ وپېژندل. مرکب د یو لفظ نه چې ډیر شي هغې ته مرکب وایي. هغه یو ځای ولیکل شي نو هغې ته څه وایي؟ مرکب وایي، مرکبات وایي، مرکباتي جمع ده. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.